السلام علیکم ګران دوستانو هیله چې تاسو دا روغ جوړ او خوشاله من سره دا وی ګټل موبایل دا چاینا کی پیډ والا موبایل دا او دی ولر انګر مسئلہ نو دا چې دا موږ چیک کړلو میټر سره دا کوم لاینونه نه دی او کې خې دواړه او کار رنګر نه کوي او بل به دا کوم رنګر دا مو بیټری سره چیک کړلو نو دې چې کولو دا طریقہ دا چې دا پلس پلس او ماینس ماینس باندې ولګای نو دا به یو بی پونتي आवाज کوي د تاسو ګورئ دا आवाज کوي دا دا شي आवाज کوي دا رنګر چې دا اوکے او نو مسله چې دا موږ چې کله لاینونه ټریس کړلو نو دی والا یو وړو کې ریزیسټنس چې دا هغه مات شوی او نو هغه زه خایم تاسو ته چې کوم یو ریزیسټنس میټر سره به تاسو لاینونه چیک کوي پلس ماینس چې دا کوم ځای ته دا لاین راغلی ده دا کوم میټر د دې سره تاسو لیدلی شئ نو دې والا چې کومه مسله وه هغه موږ ټریس کړله نو دا چې دا راغلی دې ته کوم ماینس ده او کوم پلس دی دا یاده نه دا موږ شارټ جمپر لګولی ده وړوکې داسې یو ریزیسټنس لکه دا ګورئ تاسو نو دې والا دلته نه وه اکثره سیم سو ګچي یا روباسي چې شي تیره غونته ورننه باسي هغې وجې نه دا کوم هغه دی هغه مات شي نو دې وجې نه رنګر کار پرېږدي نو دا چې دا تاسو شارټ کټ دا وړوکې جمپر ولګوئ نو انشاءالله 100% کار به کوي دا دا کوم هغه وي که نه دا هغې وړوکې کمپونینټ و دلته نو دا یې لرې کړی ده اکثره سیمو بستو کې رو بستو کې دا چې دا لرې شوی ده نو دا موږ شارټ کټ جمپر وکړلو دې پوینټ نه دې پوینټ ته ټیک شه دا دوه پوینټونه رنګر والا دي یو دا پوینټ ده یو دا ده نو دې نه چې دا شارټ کټ دې ته دې ته جمپر وکړي نو انشاءالله 100% کار به کوي نو که ویډیو خوښه شي خپلو ملګرو سره لایک سبسکرایب او نورو ملګرو سره یې شیر کړئ.